سلام او وخت په خیر ګرانو زده کوونکو، هیله لرم چې راته روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، زموږ اول فصل خلاص شو چې د نباتاتو او حیواناتو په اړه وو، چې موږ ټول معلومات چې په دې کتاب کې وو ولوستل، په دې هیله چې ټول زده شوي وي. ګرانو شاګردانو، زموږ دویم سفر کې د تودوخې یا حرارت او نور د رڼا په اړه ده، او زموږ نوی عنوان یا موضوع چې ده له تودوخې څخه ګټه اخیستل ده. څه فکر کوي، د تودوخې یا د حرارت نه موږ په کوم ځایونو کې استفاده کوو او څه رقم استفاده کوو؟ ګرانو شاګردانو، موږ د حرارت نه په خپل ژوند کې په بیلابیلو برخو کې استفاده کوو یا د هغه نه ګټه اخلو. د مثال په توګه، د کوټې ګرم کولو لپاره د موږ حرارت ته ضرورت لرو، یا خپل ځان د ګرمولو لپاره مونږ ډبلې جامې ته ضرورت لرو، بل ډوډۍ پخلولو لپاره، بل د خوړو تیارولو لپاره، یا هم د چای لپاره، د اوبه ایشیدو لپاره. یعنی زموږ ژوند کې ډیر اهمیت لري او مونږ د هغه نه استفاده کوو. سربیره پر دې چې د انسانانو لپاره ګټور ده، انسانان د هغه نه استفاده کوي، نباتات هم تودوخ یا حرارت ته ضرورت لري. څرنګه چې تاسو په یو دیرشمه صفحه کې دلته دوه تصویر دي چې تاسو ګوري، څه فکر کوي د هغوی ترمنځ فرق څه ده په اول کې او دویم کې؟ یو خو په اول کې شنه ده، یعنی ټول ځایونه شین دي، او په دویم کې نه ده. بل څه فکر کوي، اول کې کوم فصل ده او دویم کې کوم فصل ده؟ په اول کې وړي یا هم پسرلی ده، او په دویم کې ژمی ده. آیا په پسرلی یا ګرمه هوا کې یو نبات ښه وده کولی شي، یا په سړه هوا کې؟ څه فکر لري، یعنی تاسو څه فکر کوي؟ یو نبات چې دا په ګرمه هوا کې ښه وده کولی شي، او په ژمی کې یا په سړه هوا کې هغه کنګل کیږي یا هم له منځه ځي. ځینې نباتات، ټول نه، ځینې نباتات یعنی هغه وده نشي کولی. نو هغوی هم، انسانان او نباتات، حیوانات، ټول ژوندي موجودات تودوخې ته ضرورت لري او حرارت ته. یعنی په هغه کې ښه کار کولی شي، وده کولی شي، او په ژمی کې دا کارونه نشي کولی، یعنی وده یې کم کیږي. ښه ګرانو شاګردانو، موږ په دې درس کې یو تجربه لرو چې په درې دیرشمه صفحه کې ده، چې اوبه ګرمونکي جوړوو. زه غواړم تاسو نه چې دا تجربه چې زه کاروم تاسو هم په کور کې کار وکړئ، تر څو چې وګورئ په رښتیا هم دا کار کوي که نه. راشئ چې خپل تجربه کار وکړو ګرانو شاګردانو. ښه ګرانو شاګردانو، د نن تجربې لپاره موږ دې شیانو ته ضرورت لرو، چې اول یو کارتن ده، رابر ټیپ ده، یو پنسل ده، بیاتی، خط کش، زرورق، پلاستیک، او دو گیلاس اوبه. راځئ چې پیل وکړو. اول خط کش او پنسل اخلم، او دا کارتن نشانی کوم. وګوری، پنسل سره اول نشانی کوو، بیا داسې یو قطر غوندې، یا دیخوا داسې، او دا پرې کوو د هغه ځای نه چې مونږ خط کشي یا نشانی کړو. ښه ګرانو شاګردانو، داسې د بیاتې سره دا قینچی کول لږ مشکل ده، ځکه چې دا ډبل ده. ښه ګرانو شاګردانو، دا مو خلاص شو، دا شکل ونیول. اوس زرورق سره دا پوښو. زرورق اخلو، ټول ځایونه داسې. ښه ګرانو شاګردانو، دا شکل جوړ شو. اوس څه کوو؟ اوس یو ګیلاس اوبه اخلو، دلته دو، بیا دا پلاستیک سره پوخ کوو، لابرتیب سره ښه ټایټ، چې هوا دننه
نشي. خاګرانو شاګردانو داسې پوښ شو باید خ ټایټ وسی چې هوا د نن نه شي. هم دا پل مارکیک دو د 3 سات 4 سات لپاره، هم دا او په آزاد هوا کې بیا 3 سات ورسته دا خلاصو او خپل ګوتو سره دا ګورو، یعنی تغیرات احساس کوو چې دا زر ګرم کیږي، یعنی دا ګرم شوی دا یا دا ګرم شوی دا. ښه شاګردانو دا او تجربه چې مونږ کار وکړو، هیله مې دا ده چې تاسو زده شوی وي او کارخانګي دا ده چې تاسو هم دا تجربه په خپل کور کې کار وکړي، د هغه نه ویډیو واخلي او خپل نظریات چې څه تغیرات په ریښتیا هم دا ګرم کوي که نه کوي خپل نظریات او هغه ویډیو زموږ ایمیل آدرس ته راولېږي. او د نورو ویډیوګانو لپاره چې زر تر زره تاسو ترلاسه کړئ زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ، تر بل ویډیو پورې چې یو نوی موضوع سره تاسو په چوپړ کې حاضرېږم تاسو لوی او بخون کې خدای ته سپارم. ښه وخت ولرئ.